السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول بخیر ټیک ټاک به خوشحال به او د ژوند په موضوع کې به ملګرو زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری رضوان الله روغاني ورته ګوري RH ورلد ډیټا یوټیوب چینل. ملګرو نن ویډیو کې به تاسو ته یو موبایل ګیلری باره کې څلور داسې ښایسته ټریکس ښایم چې هغه به تاسو ډیر په کار راشي. ټول نه ولنې ټریکس چې زموږ کوم دین وغدا دی چې تاسو خپل موبایل کې ګیلری کې چې تاسو کوم تصویران دي راغینه تاسو گیفت څنګه جوړولای شئ او بیا چاته سند کولای شئ. او دویم نمبر ټریکس چې زه تاسو ته ښودلی وایم نو هغه دا دی چې ستاسو د خپل موبایل تصویران یو ځای کولی څنګه شي، مطلب 3 تصویران یا 4-5 تصویران تاسو یو تصویر کې څنګه راوستلی شئ. صحیح ده. او دریم نمبر ټریک زه تاسو ته دا ښایم چې تاسو خپل موبایل کې تصویران کتل غواړئ یا ویډیو سم چې کتل غواړئ نو هغه تاسو په خپل ویډیو په شان څنګه چلولی شئ. مطلب تاسو به په موبایل سکرین باندې ټچینګ نه کوئ او هغه تصویران به تاسو ته خپل راوړي. او څلورم نمبر زموږ چې کوم ټریک دی هغه ډېر امپورټنټ ټریک دی. هغه ټریک دا دی که چېرې ستاسو د موبایل نه څوک تصویران ډیلیټ کړي یا ماشومان تصویران ډیلیټ کړي یا بل څوک ډیلیټ کړي نو دا تصویران تاسو واپس څنګه راوستی شئ خپل موبایل ته، خپل موبایل ګیلري ته. ټیک ده. پس 15 ورځو کې دننه 15 ورځې مخکې چې ستاسو نه کوم تصویران ډیلیټ شوي هغه تاسو راوستی شئ خپل ګیلري ته. نو موږ سره اوسئ. دې ویډیو کې به تاسو ته دا څلور ونه طریقې ښیم او ډېرې ښایسته طریقې دي ځکه چې دا د هر چا دپاره ضروري دی. ټول نه پهله به تاسو ته زه ښایم چې تاسو ګفټ څنګه جوړولی شئ. هغې دپاره به تاسو د بره 3 ډاټس د آپشن وینئ، دې باندې به تاسو کلیک کوئ او لاندې به د کریټ ګفټ تاسو وینئ، دې باندې به کلیک کوئ. دې باندې چې تاسو کلیک کوئ نو بیا به تاسو هغه تصویران سلیکټ کوئ د کومې نه چې تاسو ګفټ جوړول غواړئ. صحیح ده. نو فرض کړه 3 تصویران ما سلیکټ کړه او لاندې به لیکلي وي کریټ ګفټ. ټیک شو. نو دا گیفت جوړ شو. دې کې تاسو ته لاندې نور هم آپشن ملاویدی شي. صحیح ده. تاسو چېرته لیکل کول نو هغه هم تاسو لیکلی شئ. لاندې دا به تاسو ټایپینګ ته به راشئ، دلته به تاسو ولیکئ هر څه چې تاسو لیکئ هغه ستاسو مرضي ده. فرض که زه ستاسو د ښودلو لپاره شادي مبارک هو لیکم، شادي مبارک هو، یو بل صفر، شادي مبارک هو. ټیک شو. دا ما ولیکلو. د بیا تاسو کلر هم چینج کولی شئ. دلته لاندې وګوره هر قسم کلر تاسو ورکولی شئ چې کوم ستاسو خوښ وي هغه تاسو دې باندې راوستی شئ. ټیک ده. دا بیا ستاسو مرضي ده تاسو کوم ځای ته لګوئ، بره لګوئ، لاندې لګوئ، سیټ ته لګوئ. زه به دلته بره ولګوم. ټیک شو. دې نه بعد به تاسو بیا به دې نه بعد تاسو سیو باندې کلیک کوئ. سیو باندې چې تاسو کلیک کوئ نو ستاسو ګفټ کارډ جوړ شو. ټیک ده. دا اوس تاسو هر چا ته لیږلی شئ او مسنجر کې لیږلی شي، واتساپ باندې لیږلی شي، هر ځای باندې دا تاسو شیر کولی شئ. ټیک ده. نو ډېر ښایسته ټریک دی، دا ضرور استعمال کړئ. نو دا و چې زموږ اولنی ټریک د موبایل ګیلري باره کې. دویم نمبر چې زموږ کوم ټریک دی هغه به هم زه تاسو ته ښایم، موږ سره اوسئ. هغې دپاره به تاسو داسې وکړئ چې دا 3 ډاټس آپشن چې دی دې باندې به تاسو کلیک کوئ. ټیک ده. او کریټ کالج ته به راشئ. کریټ کالج باندې به تاسو کلیک کوئ نو بیا به تاسو هغه تصویران سلیکټ کوئ کوم چې تاسو یو ځای کول غواړئ. نو دا 3 تصویران ما ستاسو دپاره سلیکټ کړه او دا وګورئ چې دا اوس ما یو ځای کړل. نو دې کې لاندې تاسو ته هم نور آپشن ملاویږي، دا ستاسو که تاسو هر څنګه دا جوړول غواړئ. ټیک ده. که داسې کوئ داسې کوئ ستاسو مرضي ده. او بیا به د هغې نه بعد تاسو سیو باندې کلیک کوئ نو دا به یو شي. 3 تصویران تاسو یو تصویر کې راوستل. وګورئ چې ټیک ده. او دریم نمبر باندې زموږ کوم ټریک دی نو هغه هم ډېر امیزنګ ټریک دی، هغه هم تاسو ضرور استعمال کوئ. هغې دپاره به تاسو داسې وکړئ چې بیا به دا 3 ډاټس د آپشن چې دی دې باندې به کلیک کوئ او سلایډ شو باندې به کلیک کوئ. سلایډ شو باندې چې تاسو کلیک کوئ نو تاسو ته خپل تصویران د ویډیو په شان به دا روان شي، لکه څنګه چې ویډیو روانه وي دغه شان به دا تصویران تاسو ته ټول روانېږي. په دې کې ویډیو وي، هر څه چې وي هغه به تاسو ته دغه شان ښایي د تصویر په شان روان به وي. ټیک ده. او څلورم نمبر چې زموږ کوم ټریک دی نو هغه هم ډېر امیزنګ ټریک دی، دا د هر چا لپاره ضرور استعمالول پکار دي. د هغې دپاره یو شرط دی. شرط دا دی چې تاسو به خپل موبایل ګیلري کې ریسایکل بن آپشن چې کومه دی هغه به کولاو کوئ. هغه به تاسو څنګه کولاوئ؟ هغې دپاره به تاسو راشئ سیټینګ ته. سیټینګ باندې به تاسو کلیک کوئ او لاندې به راشئ، دلته به لیکلی وي ریسایکل بن، دا تاسو وینئ. دا آپشن به تاسو آن کوئ. دا تاسو د اوس نه ځان سره آن کوئ. نو که چیرې هم ستاسو نه تصویران ډیلیټ کېږي یا ماشومان ډیلیټ کېږي یا نور څوک داسې په غلطۍ کې د چا نه تصویر ډیلیټ شي یا ویډیو ډیلیټ شي او هغه ستاسو ضروري پکار وي نو هغه تاسو واپس 15 ورځو کې دننه ریکور کولی شئ. صحیح ده. نو دا ضرور استعمال کوئ دا ټریک.
دا به بیا تاسو څنګه فرض که زه اوس تاسو د مخې یو څو تصویران ډیلیټ کوم الریډي ما ډېر تصویران ډیلیټ کړي دي هغه هم زه ستاسو د مخې واپس راولم اوس د موبایل ګیلري ته هغې دپاره به تاسو راشئ د 3 ډاټس اپشن باندې به کلیک کړئ لاندې به راشئ ریسایکل بین باندې ریسایکل بین باندې چې تاسو کلیک کړئ نو دا هغه تصویران دي کوم چې ما ډیلیټ کړي تصویران دي ویډیوز دي هر څه چې دي هغه ټول دلته راغلي دي صحیح ده دا زه واپس ریسټور کوم مطلب خپل موبایل ګیلري ته راولم نو دا به څنګه زه راولم دا به ټول سلیکټ کړئ تاسو که یو سلیکټ کوئ کوم تصویر چې ستاسو په کار وي هغه هم تاسو سلیکټ کولی شئ یا ټول سلیکټ کولی شئ او بیا لاندې ریسټور کا د ریسټور د اپشن تاسو وینئ دې باندې کلیک کړئ او که تاسو دا ریسایکل بین مطلب دا ډسبین چې کوم دی دا تاسو صفا کول غواړئ نو د ډیلیټ اپشن باندې هم تاسو کلیک کولی شئ ټیک ده خو دا زه ریسټور کوم نو زه به ریسټور باندې کلیک کوم ستاسو د ښودلو دپاره نو دا وګورئ چې دا هغه تصویرونه او ویډیوګانې وې کوم چې ما ډیلیټ کړي وو مخکې هغه ټول موبایل ګیلري ته راغله واپس نو ملګرو دا ونه نه زموږ ویډیو امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوي که خوښه شوي مې نو ویډیو لایک کړئ او چېرته هم چې ښاد او آباد اوسئ موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان